قرآن نن زما قدر وګور دا حافظ سے ورته وی نو دا مان دي سره وړي دي نو دا قرآن ورته جيب تلاس کی هو والا و دې شي دا خط کولاو کی اي کې ویلي کلي لکل ملک استاد فاروباد شهيدا یا لیکلی بی لکل ملک والجنہ ستار پار بادشاہی دا دا پاکستان بادشاہی چی پا اوٹونو می دا می دا نا دا پاکستان بادشاہی چی پا درنو بخط می دا نا ستار پار بادشاہی دا بل جیب تبلاس کی ہوں والا پی سیم لکل خل ستار پار طول عمر دا یا بی لیکلی لکل نعم ستار پار نعمتو ندی دا حافظ سیم ورتوائی صرف زمان احزاز دے دا یوازی صرف مات دم رپورٹو کول لے نو او با فرمائی اللہ دا جانب نبا پیغام راشی نا حافظ سیب استاد خاندان لس کسان و جنت تبوزی زکا دا حافظ سیب بوائی زما پلار نو ماما برا بانی سبکوی نو پلار تا خوب میتاج ملاوی گو خو ماما زما مور نو نو زما وادشیوی خور با ما بانی سبکوی زما مور نو نو زما ترور با ما بانی سبکوی بکوی زما مور نو نو زما تر به مال پیسې را کولی هغه ته به سمې لاویږي د ته به وویل چې لس کسان به ځان سره جنت ته بوزي دی به را روان شي په محشر کې او به ګوري نو ماما ته به کړی لګېدلې وي ترور ته به کړی لګېدلې وي دی به الله ته چغې کې یا رب زما د قران د عزت ته چې نن زه بادشاه یم نن زما سره اعزاز دی زما ماما ته کړی دی زه په دې جنت باندې سګوم چې زما ماما په نن په سختای کې دی زما د تر روزې په سختای کې دی زما تر په سختای کې دی الله به آزاد وکنه تا ته اختیار درکړې څومره غواړي لس کسان آزاد کزا آزاد و دی دوران کې به د خوش قسمت حافظ سے پلار او مور را وستی دو جوړې به ورته واغستولې شي قجیر تاج به ورته پسر شي او دا اغی تاجی یو غمی دا دی دنیا قیمت سونش برکن نو چه دا ور تا پسر چی نو دا پلار امور بیوائی دا اعزاز مونگ تا پسو جمیلاو شو مونگ کس دومر مزگزار رو جدار نو نو او با ویلیشی ور تا بی اخذ والدی کما القرآن یا بی تلاوت والدی کما القرآن دا ستا دا دی پلار او دا مور دا عزت چه دی دا ستا دا بچی دا وجه ندی چه اغا با قرآن ازده کرو یا با قرآن تلاوت کو او بیا حدیث که رازی چه دی حافظ تا با ویلیشی دی پلار امور دا راشه راشه زما خواتا دا قرآن حافظ سے باورا وا دا قرآن بده واوری پلار و مور تب اول شی دا قرآن دا یو یو آیت پا بدلکی تا سلمی دا جنت در کوزه ورتا حافظ قرآن دا باوری شی یو جنت کی یو نیر دی ریان نمی دی داغی پا سر بانی یو محل دا مرجانو اویازر دروازی دی دا سروزر و دا سپینوزر و او باوری شی دی حافظ دا زور تا جنت تا حالی شان جنت تا اے خوش قسمتو قرآن او دا قرآن سر تعلق لرون کو حدیث مبارک راضی جی حافظ قرآن تلاوت دا قرآن کئی نو الله ورته پخپل وغدی او اوری ام ز تاسو ټولو ته وایم چې کله تاسو کور ته لاړ شئ او تاسو دا بچی درشي بچو تاسو تم وامه خپل پلار مور رشتہ دار دا کور کې کی نه وای او ورته تلاوت وکای او تاسو هم تلاوت واورئ خاموش ورته کی نه فرشتي د سره ناشتې دي او الله پخپل اوری چې کله دا حافظ سے قران ختم کی سورت دوی دته اووی نورا پاسا بابا نن خوشالی مناو کا د خپل بچی دا شوډ د خپل کا امام عاصم رحمه الله با خلی نړی را خوشبو اتلا چاته تپوسو کو شاگردانو کی حضرت تکم الا چی استعمال وی ولا چم نه استعمالوم وی د خلی نړی ډیر خوک بوینځي وی ز تلاوت کولای کومه یو ورځ می رسول الله سلام خوک کې ولید د دواړو جهانو سردار مبارک را تلاوت واورو او به زما دا شوند خپل کړي د اغه وخت نوانه تر دې وخت بوري زما د خلی نه د مشکو د امبرو بوینځي کینه وردا موږ ته تلاوت وکا به دا شوند خپل کای د حافظ قران چې کله د حفظ د سربندی وی دو پرشته ول الله به تور پروتوکول ور کای دا به تاسو سره ټول عمر وی
او سلور زره پرشتي شیخ عبد القادر جیلانی رحم الله فرمای د د په دستار باندې کې سلور زره پرشتي د اسمان نه الله به تور اعزاز را کوزي زما عزیزان و محترمو یو خبر د دې مدرسې متعلق کوم بیا خپل موضوع لازم زړه خوشاله شو مجه تاسو کلیوالو مدرسې سره تعاون کړی دی خدای دې ستاسو دا تعاون قبول کړي خو یو خبر ده تکو زمونږ رب ډیر غیرتی دی زمونږ رب چرته دانه دی ویلی چې ته مدرسه جوړه کی نو طالب اجر درکوم دی نه دی ویلی جمعه جوړ کی زما رب وای او زمونږ رب ډیر سخی دی مړه د خپل وس مناسب تعاونو کا طالب با خپل وس باندې محلات درکوم خدا یو حدیث ته دوام بیا خپل خبر لازم معراج پدا د دواړو جهانو سردار مبارک تل دی معراج کی بیت المقدس تا دا ټول پیغمبران ورته ناشتي هر پیغمبر ورته هر کله وای هر پیغمبر ورته درود شریف وای او هر پیغمبر خپل تقریر پیش کوي چې د یعقوب علیه الصلات والسلام نمبر راغی یعقوب علیه الصلات والسلام تقریر نه کوي د خطبه وای د هر کله وای رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ګوري کله یوسف ته ګوري کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ګوري کله یوسف ته ګوري اسحاق علیه السلام ته आवाज کوي اے بچیا ولی حیران یې شب قدر والو لک په غور دا وره ولی حیران ای وی ما وی چې زما زوی یوسف خسته دی والله د دواړو جهانو سردار مبارک د څوک نشي رسېدل اسحاق علیہ السلام ورته وای زه تقریر شروع کا وی تقریر نو کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ډیر سخی دی زما ضمانت نډیر لری دا خو یو درخواست ورته کوم چې زما دا درخواست قبول کی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی درخواست دی وی په جنت کې ستا سره په گاون کې ځای واړم سو کوئی دا سو کوئی یعقوب علیہ السلام د چا پلار دی د یوسف علیہ السلام د چا زوی دی د اسحاق علیہ السلام د چان وسی دی د ابراهیم علیہ السلام خو دا ټول واسطی یی خوی منظور دا شرط د دواړو جهانو سردار مبارک پر مای ما جبرئیل اسلام تو کا دو تسوی ما دې لیک صبر زر اعظم لال جنت جنت الفردوس کی دا سمر ټاون چې دی په جنت الفردوس کی دا ټول وکتو گوگل بانی نیٹ بانی ٹول سروے اکلا واپس را گئی یا رسول اللہ یعقوب علیہ السلام دو ہوا ہے جستا دا درخواست ندے منظور ولی ندے منظور یا رسول اللہ پا جنت الفردوس کی ستا پا گاوند کی جو سمر محلات دی دا ٹول پا مختلف و نمونو علاج شوی دی دا چاچا پا نمونو علاج دی ستا پا امت کی جو سوک جماعت مدرسہ و خانخواہ جوڑی اللہ رب ذوالجلال دا غزائی پا جنت الفردوس کی دا آغا پا نم علاج کرے او شب قدر والو سمر خوشبخت ہے چی تازو پیسی پا جماعت کلے دا نن نیو کال وڑان دی یا با اتنا حمیش چوڑان دی دوبائی کی دی یو غٹ جامع مسجد افتتاح کی دا یو شیخ دی اغا دا جماعت جوڑو انجینرانو تا ود دی چانا با تعاون نالی دی چکل دا جماعت تیار شو نو دو وی چی ما خوب ولی دو چی خوب می ولی دو پا خوب کی اینا ما چی دو محلات تی خولی وی ما تا پوسو کچی دا محل دا چا دی وی دا ستا دی وی ما چی پسا وجا وی چی پلانی جماعت دی جور کرده وی دا محل دا چا دی وی دا دی پوری عبای دی وی ما همی چی با دنیا که دیسی خزم شتا دو بر خرق جماعتون جوڑی وی ما ورطه چی دیسی جور کرده وی ستا پا جماعت کی یا باته خیراتی ور کرده ولې چې راپاسې د مغو سم راغلی دا چې دوی ته خو ما وویل چې نه بسنه لې چې رالم انجینیر مې راغوت هغه بای مې راغوته مې چې دی ابي ته به پته نه ها بایګان یا بابا ګان سي په پیسو مې ني پیسې لګي پیسې مې جوړ کما هغه پټه سودا به ته وکم مو خو پټه سودا ګانې کو کنه مو خو بخکاره سودا ګانې کو پنجاب کې یو جمعه ته زمو حضرت صاحب لاړې ابتدا لا درې منزل جوړ لې کو تا دا کارو کو دا جمعه به په یو منډه جوړ شي اگر جماعت پروتو داسی شار ناغی او سڑے راغی او نوجوان بیداسی چی سیدی دا بیدا جماعت تی بیداسی نجوڑا ہوئی مکسر پیسی نشتا بلکل نشتا وینا بلکل نشتا وینا سزمکا مکم نشتا ویش چی رسر نشتا او وقید ری طول خلق دریش چی نشتا خو کو اس ته ویزر آنه بیو سرشتا اس کزمک آنی بیو سرشتا اس کو دزیو واده دی بیو پشتا
خالق راغه 50 روپے ورکه هو دا وره کا شروع شروع خلکو کا شروع کو بلوز راغه 100 روپے ورکلی بلوز راغه 2 لک خلکو چینه مو مونتا تاسو خزړې دې چې جمعهونه جوړي یا سړې وې ته څه کار کې ما نه ما څه کار دې گزار څه کار چکو تاسو جمعه جوړوم دې سر تاسو کار وینې موږ ته وای کنه ویزه ما سره ویزی دې د چاینا د انګلند د امریکای غټي ایجنسی می دی غټي پروګرام دې زما سره ما سره پیسو کمې نشته ما ته سکون نشته زموږ چې د الله د دین کارو کوم چې سکون نه درشي یا سړې زما زیږې غریب نه نه موږ نه نه کوم روانی گرا دنیا پاسپورٹ پیسے اگر آگے بھی کار دب کے کوئی دب کے دب کے سکھان اثر یا سمٹو بجرانی شوروش بھی جمعہ تدرے منزل جوڑ کو خلق تے ویلو دا امریکی پا ویزا بانی شپگو میں چون کالا پوری ٹیم لگے چھ جمعہ تے تیار کو دا ٹور خلق افتتاح در آگوہ تو افتتاح ہوشوا بیائی دا خلق نے ایڈو سے آغستے بھی ار چاہتے پاسپورٹ پا لپاوا کے بند کرو ظالمہ دا جنت ٹکٹ میں دا لاؤ کتو تاخوی زمان سر پیسی نشتا امریکی نشتا او جنت لا نشتا ستا پا دی پیسو بانی ما یو رو پای ندر لگو ری زالا دومنہ میں پیسی مٹ را وڑی دومنہ میں سریا را وڑی دومنہ میں باجی را وڑی زید جنت ٹکٹ میں دلو کت مون خلکو سر دی لشتا خزمون خلکو سر ادار سودا دنو بالول ناستے شگو کی محلنات جوڑول حارون رشید باچاو تو اس سکے بالولا وی جنت کی محلنات تقسیمو ما خغو خندر سے لیوانے مندگی دے روز تو پسی خزر آوانوا زبیدہ وی بالولا سکے وی محلنات تقسیمو ما وی پسی ورکائی وی استا پا دی غال کے چکم حار دے دباچا تبروا اگر چی حار راوانستو بالول تے وغرزو بالول حار مات کو ما شمانو تے وچانگو زی وڑای زانلا ستاسو کورونا با عباد شی زی دشپی حان رشید باچاوی ما خوب بدید چی جنت کی یو محل دے پا غیر کلی دی زبیدہ وی ما ور تمٹی والی ورنہ نو تمردہ وی سڑے راگ سکے میں جزا زمان کور دے دستا دے کو دا زبیدے کور دے میں جزا زمان تبر دا ویسا زمانا دا دنیا نا دا آخرت دے دے من چھنے چاہ نم دے غب پرنم بے انٹری کئی ساج را پاس دم پرونے لوکی چند راتے یاد شو یاد می شو دا وی خزی دمی را دی چیزو چکر لا لارو بالول ناستے ایماوی بالول سکے وی پا جنت کی محلو نوی شما وی ما وردی پسو وی ما تیوی حارون رشید پلی دوی نور کم بیگا دی دلے دے زکی وسالی دا پلی دو سودا ندا شب قدر والاو دا پلٹا سودا دا اوکے سودا نن پا بازار دا عشق سباب نوی دا سودا کم سودا چے دنن بیا با وائی چھو اس میں جمعات جو کڑے وے مدرسہ کاری سے سر میں تعاون کڑے وے خو بیا با نکائے نم کم تعاون دا مولانو سرکو چھ پخواب دا چاپلار مر شو او جامعے با تپادو چھو یو لستونے بے دلتو او بل لستونے بے دلتو یو پینسا بے دلتو بلا بدلتو ٹوپائی بشلی دلی واد مز کے با جانماز بسولی دلی پیدا جمعات تا وسا خاری سیب دور کا بے پی منز کی زمین پلات تا بس آوام ملائی دم رغٹ و قائو والا قرآن بو پال مارا کی بے زینو پیدا جمعات تا وسا سب بے کہ سبب کوئی زمین دادا تا بے پی سواب ملائی گی دا دادا نا وراد و گڑے پا دشے ہوا نبیا بے دی زیوی دا ما جارا کزم پلاسم ما تا بے دادا یادی گی راد و گڑے مولانا نا ورکش لی دلی چپلی مولانا ورکش دا تب بدی معنی دا خدای نه جنت غواړي دا مولا نو وزګار دي لس روپیا چا ور کړنه دي خدای ته واړه جنت واړه ورکړي دا به دوی به ور کولې شي زمارونو مدارس سرتاونو کوي مساجد سرتاونو کوي علما سرتاونو کوي الله دې دا مدارس مساجد د خپل غیب او خزانو نه دي تکپلو پرمایي د رمضان متعلق یو خبره در کوم الصيام والقران يشفعان للعبد اور حدیث مبارک کې راځي روزه او قران بد الله په درگاه کې سفارش کوي روزه ست ولي کیږي الصوم جنة روزه ډال نه ما لم يحرقها تر سوچې دې شلولې نه پسش لیږي رو
روجه په درې قسمه ده د درېو قسمه ځان نه روجه ده یو د عوامو روجه ده خوراک نه کوي سکاک نه کوي جایزه هم بستری نه کوي سانه تر مخامه ده د عوامو روجه ده خسارو په جنې شب قدر والو غره پښتانه ډېر په دوکه کې دي پنجابیان روجی نه نیسي په روجه ماته ډېر خپلې کوي او موږ روجی نه نیسو په ظاهر کې خونی ولي روجه نه ای روجه ولی چې سان مال اذان کوي ځوانان وبس کی وی بانګ نه نه ختم کړي و تا خدای نیک بخت کا اذان خو کیږي د سبا په ټیم کی روجه خو شروع شوی وی دا مشران نستی پنځل لس منټه مخکمه مشرانو د سار د اذان نه مخکې میسواکو کو نسوار به ټکړل خله به کنګا کړه بیا به نه ټکو بیا به دواګانې وکړي روجه ګوره خراب نه کوي په نقشو اختلاف دی نقشې وګوره چې په کومه نقشه کې زیات ټیم دی په هغې باندې عمل وکړي روجه دې خپله د خرابه درنه نه شي دا د عوامو روجه ده د خواسو روجه څه ته وایي د سترګو د غوږونو د ژبې د لاسونو د خپو روجه ده ځوانانو په فیسبوک روجه ماتیږي په غیبت روجه ماتیږي په چغلۍ روجه ماتیږي په یوټیوب چینل استعمالولو روجه ماتیږي په چکی باندې روجه ماتیږي په تاش باندې روجه ماتیږي په کریم بورډ روجه ماتیږي نو زموږ ځوانان به څوک پوه کوي ځوانان وایي په روجه کې چکه والو کریم بورډ چې روجه پې لنډه کړو و د لیونی زویا روجه خلک لنډی کو خلک اوږدی په روجه کې خو تا ته د عرش فرشتې دعا کوي ستا په دعا امین وایي د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي د روجه دار د معدې د خالي کېدو د وجې نه د ده د خولې نه چې کوم بوی ځي الله ته د مشکو د عنبرو نه بهتر دی 24 گھنٹے کې د یو ټیم د دعا قبول شوی ثواب دی تا د پاره د عرش پرشتي ستا په دعا امين وي د قیامت په ورځ به الله आवाज کوي الصومونی وانا اجزي به روجه ما د پاره وا زبه بدل ورکوم اين الصائمون روجه دار په کوم ځای کې دي روجه دار به پاسي الله به زه جنت ته په کومه دروازه چې نه نوځي ریان نه ميده دې دروازه باندې به بل غیر روجه دار نه نوځي روجه یو عظیم نعمت دی اول لس ورځې رحمت دی دویمې ورځې مغفرت دی درېمې ورځې اعتاق من النار دی ځوانانو چې د چا په لاسو کې موبایل دی د فیسبوک پاڼه بند کړه په اول رمضان او موبایل مه استعمالوه دا ګمان وکړه چې موبایل رانه ورک شوی دی ماما او د ترو زوی راله په دوبۍ کې اخیستی دی خو لاسوک راځي نه چې مال یې راوړي د اختر په دویمه ورځ به یې راوړي بند یې کړه مکوي مکوي فیسبوک بیا ګوره چې ژوند حسین تیریږي د دې وجه نه چې په چا رمضان تیر شو د ده بخشش پکې ونه شو د دواړو جهانو سردار مبارک په خیرو امین ولې دی هغه سړی دی خدای تباه کی چې په چا رمضان تیر شو او د ده بخشش پکې ونه شو اخرنه عشره کې پکې اعتکاف ته زه سم معذرت کوم مولانا تاسو خبر کیږي باندې صد معذرت کوم تاسو ما ته د یو حدیث سخه چې د دواړو جهانو سردار مبارک پروجه کې او داغه مقتدیانو پروجه کې تقریر کړی وی او صحابه کرامو یو به سره مشوره کړی وی چې یار د دې سوک سره په کار دي چې اعتکاف ته کینی شته د حدیث ما به خبر نه پوي دا سی یو حدیث ما ته وخیه چې پیغمبر علیه السلام ویلی سو پتا سو کشته چې اعتکاف ته کینی چې دا غم خلاص شي محلی والا سوک نشته یو بابا کی مسته اعتکاف ته کینی چې د محلی غاړه خلاص شي ولې دا میا کې خیرات ته خدا د خان بیګار دی چې بس یو سړی کینه وا ما ته وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کال کې اعتکاف نه وکړي چې مولان اعتکاف ته نه کینی سوک به کینی اعتکاف نن مولانو به ما سره ټیم نشتا او کنه ستا خو گورنر یې ته خو د څه خبرونه کول غلو کوله ګای ستا په لاس کې څه کار دی ما ته وایا نن ستا گورنر دی نن ستا وزیران دي تا کار نه کوي مړه کنه نه څه دي سیاستونه نه ځان خپل خدای رضا کوي روجه کې ممتا سو سیاست کوي روجه کې ممتا سو فیسبوک کوي نن مدرسې او جمعهونه د تصویرانو نه بچنه نه سب نه غواړي تصویر به وباسي ډوړې به مال خوري تصویر به وباسي کله تر ته مونږ راړو علماء په خپل باندې اعتکاف ته کینې کله د قیامت په ورځ باندې دی عوامو او د دې ځوانانو لاسونه ستاسو ګریوان به
پینڈے کی زمان دی حضرت سے پہنگا کی سلور نیم زر کسان اعتکاف تکیل رازے تا سو جسوک زے پینڈے تا اسلام آباد تا التلار شے زمان نومن توالے زن سرکارو سے اخپل بستارا ہمیں سواکو آلے التلار شے ویشم سو عارفین را گلے ہمون تیوی چی ارت اعتکاف کی کو آل تنزی بندی ترشی تحدیث بن نعمت دا دوام علماء تا صرف دعاو کئی پروس کال زمان سرا دونیم سوا کسان اعتکاب تنا شبا بنیر کی درینیم سوا کسان ما ماخام مون پا افتارای کناس تا سونا تا پوس کم درینیم سوا کسان چه دا ماخامی پا افتارای پا ٹیم کی دعا کئی قبلی گی بکنه مخبلی روجدار علماء حفاظ قاریان سالکین زاکرین دا ماسخوتن دا منزن رستو با پن رسو پوری خلق رات لگا دو لسلک پیرے با من کلمہ مبارک ہوئی دو لسلک پیرے با من استغفار مبارک ہوئی یوش پا ما نے من صرف درود شریف ہوئی لیو جمیش پا ما سلویخ لک پیرے من درود شریف ہوئی علماء و تاسو تو سوال کو مزمان سوالو من پخپلا کینی تبلیغیان و مرکز بند کو علماء و دشپی جمعاتو نبند کرن پخپلا وانی پو دوخ پو خوب کی ستاسو پیغمبر عائشه بی بتسوائی لیو عائشه بی بسپر مائی چلیلت الاخره عشره برالا شد مائی زرا و احیا لیلا و ایقظ احلا سب فرمائی عائشه بی بتا عائشه دا خوب تیم ختم شو ایز مرونو مانا من صرف الفاظ از دکڑی دی اللہم مبارک لنا فی رجب و شعبانا و بلغنا رمضانا دوارو جہان و سردار مبارک سوئی لی دی خدای پر رجب کی رالا برکت وروا چای پر شعبان کی رالا برکت وروا چای خدای پر لگ دوڑے میں موڑ کی خدای پر لگ خوب میں موڑ کی خدای پلار میں منا جوڑا کئی خدای مور میں منا جوڑا کئی خدای ما منا جوڑا کئی خدای مقدمہ و کیس پر کی مراولی چه رمضان قسم عبادتو کما دشپیزان لانوار دورز زان لانوار د شپې او د ورځې انوارات د سمندر په مقدار دي یولس میاشتې دا د سمندر نستم چلو چتای داغه په سم پورې جسم روبن خلی داغه په مقدار دي یولس میاشت چې مونږ الله ته دعا کوو الله وي زما خوغه د قبلو مې ګنه قبلو په دولسم میاشت د رمضان کې الله وي سغواړې ساسو دروازې ته راغلم سغواړې عزت غواړې مان غواړې بچو غواړې علماو د ځوانان تګي ناس زعلت ابو منير کی خلق دوام چه علماء ورد جماعتون بند کرن گرون نا عباد شو پا گرون کی چکی کی گی پا گرون کی کریم بورد کی گی پا گرون کی کرکٹ کی گی علماء کی نئی یا پا زعید ورد شروع کی یا پا خپل کی نئی اعتکاف تا چوٹی والے دا سکول نا چوٹی والے دا مدرسی نا چوٹی والے دا درس حدیث نا ولی نفس کا علی کا حق کن تب تو نمبر درسو نا کئی مجدد الفسانی رحم اللہ تا یا مورد خطر ولی گو حضرت زو خطیبی ما جمع پڑا ہو ما درس قرآن کو ما درس حدیث کو ما بناتو دا درس کو ما بنینو دا درس کو ما قیدہ پڑا ہو ما چیز ما شیخ با خوشا لیشی حضرتو خطرہ ولی گو ویدہ ٹول خو بل چالا کئی زان لسکئی مولا رازے مولا نو چی من زان لسکو زان لمن سمر تحجد کری او تاسو عوام تم واما پا غیر رمضان کی خو اشراق ندے کری پا غیر رمضان کی خو اوابین ندی کری پا غیر رمضان کی خو چاش ندے کری پا غیر رمضان کی خو تحید الوزو ندے کری پا غیر رمضان کی خو تحید المسجد ندے کری پا غیر رمضان کی خو تحجد ندے کری او پا رمضان کی امو نکی نو رمضان او غیر رمضان کی سمر رکھ رازے رونو چھے نپل پکی پا پرزو دی پرز پکی پا اویا دی چاش منز پکی سلور رکاتا یا دولس رکاتا کول دا لیلت القدر انہیں ثواب دے دا ما خام نرست شپک رکاتا نپل کول دا دولس کالو نپل ثواب دے دا ما سختن نرست سلور رکاتا نپل کول دا لیلت القدر ثواب دے دا زیدہ پا کو گٹائی اللہوی ما قرزدار ہے کہ منزل لذی یقرد اللہ قرد حسن ما قرزدار ہے کہ سباب ورنگوار دا تحجدو سباب را نغواړی دی شراغ سباب را نغواړی دی صدقاتو ما ته به دارا کا دارا کا دارا کا دارا کا زه به تاسو قرضدار کړی ما راځي ما سره د قرض سودا وکي او ځوانانو ورونو تاسو ته وایم اخرنه عشره کې لازم قدر دی علماء ذکر کړی دی شلما ویشتما سایرشتما شپګشتما اتشتما چې میاش دی یو کم دیر شي دا نه تکي دی کمیاش د دیر شوی یوشتما درشتما پنځشتما وشتما یو کم در شمدانه تکای دی ار ما خام پکې
مخام موز پا پابنده اوکی پا امامت سر دشپگ رکاتا نپل پسی اوکی او که خیر نشول سره نو دو شونده او تا که دی او دن تابل دلتا شپل نشه خبر آبر که او غټ کو پس یو اسکا بیا او د سګا بیا نه بلوک بیا د ماسکوتانی منځو کو تراویو کا بیا یو دوس یو سپاره تلاوت کا یو سل پیر استغفار وایا د دوړو جهان سردار مبارک فرمای پر رمضان کې سلور کارونه کوي په دو الله خوشاليږي دوستا سو ضرورت ته کثرت لا اله الا الله کثرت استغفار پکې کوي الله نه جنت غواړي جهنم نه امان غواړي دعاګانې پکې وکا استغفار پکې وایا لا اله الا الله وایا بیا پکې ګنټنی مودشه تهجد پاسی دی پشمنی دی وکو پشمنی رستو درکات صدو رکات منزکا ابی دو آگانی وغوڑا دسار منزکا لیلت القدر دی پا مفتو که اگٹو اللہ رب جلال دی رمضان پا منگ پا رمضان تیر کی روجہ با اللہ تا ہوئی دا سڑے میں دو رزی دی کارونو نبن کڑے ہو قرآن با اللہ تا ہوئی دشپی و خلق دو دل و خوب برتو ما تا آغا زمانہ یاد دا زمان پا جماعت کی وارا وارا کسان بناسو پا دی روجہ کی خوب بودا ورگ ما خپل کور والا تا ہوئی دیو ما تا ما منزون منزون دیر نکای تلاوت بم دیر نکای تا با منگل چی پخای کلا والا ما چی پخای کلا والا چاول پخای صدا کار دی او بیا موږ د کور راوړل زوام چې مولا سخی نه دا مولا د سر نه هم مولانو سخی او دا مولانو وی عوام وی چې د مولانو په کور کې خیراتی پرشتې په ازما ګډمامي وی او د مولانو په کور کې خیرات ته تا خو څه ناشنا کار دی خپل ټبرو ته وای دا کار مونږ لوکای دا واړه به سبق وای خو بوله ورته ما به شاو د سکای راشه چې مې اوس کای دا سبق وای دا مې ته پوس کو تاسو سی باری وی تاسو سی باری وی تنافس ورته وای د دوړو جهانو سردار مبارک فرمای الله تاسو سیاله ته ګوري خوشالي مونږ په ډوډۍ کې سیالي کو ير روز سکال ډیر رخدا سړې پکې ته کیږي نه بابا ته به پکې ست کې شي سار چې دې مونږ کو او بشمنه دې وکړو شوی د ماسپخین نروستو را پاسی دی او بیا دی سترگی مگلی او رو جماعتی للاڑی شکاج روجی خیدی خود خیدی تا پا کسا اکڑا گوٹی پا کوکو چاری دی پا کوکو ایو سڑی بل تاوی شکاج روجی رڑی ری گرانی دی اگر بلو تیم موند دی نگرانی گرانی خوڑی دی نو تا پا کلا سی دی روجے روجے تیرے کئی قرآن با سفارش کئی رمضان با سفارش کئی اللہ دے قرآن او رمضان زمونگ دے سفارش دے بارا جوگا کی او اللہ دے راوانی پڑیر عبادت تیرے کی